Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Economics and Econometrics by Ijaz Uddin YouTube channel. په دې ویډیو کې موږ ډیسکس کوو چې what is price, what is income and what is wealth. نو what is price څه ته وایي؟ نو price ته موږ په اردو کې وایو قیمت. نو قیمت څه ته وایي؟ نو قیمت ډیفینیشن زموږ سره دا ده چې price means the monetary value of a commodity. د یو سیس چې د روپو په شکل کې یو قیمت دی، د یو سیس چې د روپو په شکل کې کم ویلیو وي، د یو سیس چې کم قیمت دی، هغې ته موږ څه وایو؟ پرایس وایو. لکه مثال کې زه اوس وایم چې د مارکر پرایس چې دی هغه زموږ سره 40 روپۍ دی، نو دغه 40 روپۍ چې دي د دې مارکر د دې څه دی؟ پرایس دی، قیمت دی. ټیک ده. دغه شانتې که موږ وګورو که نه څه څیزونه چې دي د هغې قیمتونه څه وایي، نو د هغې قیمتونه ځکه څه وایي چې هغه قیمتي ټیک ده که نه ده، مطلب ګران لکه موږ که سونه وګورو صحیح ده، ګولډ موږ وګورو ټیک ده. دغه شانتې چې دی موږ ډایمنډ وګورو نو د هغې قیمتونه چې دی هغه ډېر زیات څه وایي. هغه ولې څه وایي؟ ځکه چې د هغې منیټري ویلیو چې ده هغه زموږ سره څه زیات دی. نو د هر یو سیس چې دی د هغې چې کوم ویلیو ده، کوم قیمت دی، نو هغې ته موږ څه وایو؟ پرایس. or the value of a commodity expressed in money terms is known as price. صحیح ده. نو د یو سیس چې کوم د یو کموډیټي چې ده د هغې چې کوم ویلیو ده هغه موږ حیثیت دی د هغې کموډیټي صحیح ده، هغه چې موږ به روپو په شکل کې ظاهر کړو نو دې ته موږ څه وایو؟ پرایس وایو. ټیک ده. دغه شانتې زموږ سره دی چې وټ از انکم. انکم څه ته وایي؟ صحیح ده. انکم مطلب آمدني، د یو کس آمدني صحیح ده، د یو کس تنخواه. ټیک ده. نو هغې ته موږ څه وایو؟ صحیح ده. نو انکم څه ته وایي؟ اټ از د ریوارډ ریسیوډ ان د فارم اف منی. نو دا زموږ سره یو ریوارډ دی چې یو کس ته هغه ته میلاویږي د روپو په شکل کې صحیح ده، یا are goods and services by a person for his mental physical services or the services of his property. مطلب یو کس ته چې یو کار وکړي صحیح ده، یا که هغه فزیکل کار وکړي صحیح ده، مطلب دا چې په لاسو خپو باندې چې هغه څه وکړي، مزدوري وکړي ټیک ده، یا چې د هغه منټل اکټیویټیز وکړي لکه ډاکټرز دی صحیح ده، ډاکټرز څومره دي صحیح ده، انجینیر چې څومره دي صحیح ده، هغه چې کوم منټل اکټیویټیز دي صحیح ده، څومره چې هم ګوډز اینډ سروسز راځي، که هغه د منټل نه راځي او که هغه فزیکل راځي صحیح ده. ټیک ده. نو هغه ته چې په بیګ باندې کمې روپۍ میلاویږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ انکم وایو صحیح ده. لکه زموږ سره یو ټیچر دی، هغه ته چې د میاشتې څومره انکم میلاویږي ټیک چې څومره روپۍ ورته میلاویږي هغه د هغه څه دی؟ انکم دی. دغه شانتې چې یو مزدور دی هغه د ورځې دیاړي کوي صحیح ده، څومره اکټیویټیز کوي که نه، هغه منټل دی که هغه فزیکل اکټیویټیز کوي، هغه ته چې کومې روپۍ په بیګ باندې میلاویږي نو هغې ته موږ څه وایو؟ انکم. ټیک ده. ښه. وټ از ویلث؟ the terms wealth refers to all those things which are owned and used by a people and are not free for others to be availed. For example, house, land, machinery, factory, etc. ښه. ویلث موږ هغه څیزونو ته وایو ټیک ده چې یو کس چې دی هغه په خپله باندې ګټلی ټیک ده که نه ده، خو چې هغه پرې نه وي، لکه د نورو خلکو دپاره هم هغه څه پرې نه وي صحیح ده. نو موږ چې ورته هغه دولت وایو صحیح ده. نو دولت دا د یو کس چې دی د هغه چې څومره بلډینګان دي، د هغه څومره جایداد دی، څومره فیکټرانې دي، څومره مشینرانې دي صحیح ده، نو هغه زموږ هغه د هغه څه دی؟ ویلث دی صحیح ده. نو دا چې دی که نه که موږ وګورو که نه، نو ویلث چې دی هغه ډېر زیات غټ کانسیپټ دی صحیح ده. په هغې کې هر څه راځي، که یو کس سره ګولډ په کور کې پروت دی ټیک ده، نو هغه هم د هغه څه دی؟ ویلث دی. دغه شان د چا سره څومره ډایمنډ پراته دی ټیک شو، هغه د هغه څه دی؟ ویلث دی. دغه شان چې د چا دی څومره چې دغه سره څیزونه دي ټیک ده که نه، خو چې هغه پرې نه وي لکه ټیک ده، نو هغه زموږ سره څه دی؟ ویلث دی. Thanks for watching my video. Please subscribe to my YouTube channel. Thank you. Allah Hafiz.